د کابل نیوز درنو لیدونکو سلام. روسیا په افغانستان کې د داعش او امریکا د القاعده ډلې د فعالیت په اړه اندېښنې لري. افغانستان کې د ناټو او امریکایي ځواکونو عمومي قمندان سکاټ میلر ویلي چې په دې وروستیو کې د افغانستان په بېلابېلو سیمو کې د القاعدې شبکې فعالیتونه تر سترګو شوي او دوی به د دې ډلې د ځپلو لپاره له افغان امنیتي ځواکونو سره همکاریو ته دوام ورکړي. په ورته وخت کې د روسیې استخباراتو بیا ویلي چې مرکزی آسیا هیوادونو سره پر پوله د افغانستان په شمال کې د داعش ډلې 15,000 جنګیالي فعالیت لري. په افغانستان کې د دغو ډلو د فعالیت په اړه د اندېښنې په داسې مهال دی چې له طالبانو سره د سولې خبرې روانې دي. د سولې په دغو خبرو کې یو عمده شرط دا ده چې افغانستان څخه به بهرنیو هیوادونو ته امنیتي ګواښونه نه متوجه کیږي. نننی ډیالوګ کې په همدې موضوع بحث دی او په دې بحث کې راسره شنونکی محمد هاشم مرشد میلمه دی. ستړي مشئ، په خیر راغلی باسته. پوښتنه به له همدې ځایه پیل کړو چې طالبانو سره د سولې خبرې روانې دي او په دې خبرو کې یو عمده شرط دا ده چې د بهرنیو ځواکونو د وتلو، د ناټو او امریکایي ځواکونو د وتلو په بدل کې به طالبان دا تضمین کوي چې له افغانستانه به بهر ته ګواښ نه متوجه کیږي. خو روسیه وایي چې د افغانستان په شمال کې 15,000 د داعش جنګیالي دي او په خپله ناټو ځواکونه بیا وایي چې بېلابېلو ولایتونو کې په دې وروستیو کې د القاعده شبکې فعالیتونه ډېر شوي. دا یې داوې څنګه ارزوئ هممهاله د سولې له خبرو سره؟ بسم الله الرحمن الرحیم. زه تر هر څه د مخه خپل سلامونه نیکې هیلې تاسو ته، ستاسې تخنیکي همکارانو ته او د کابل نیوز درنو لیدونکو ته وړاندې کوم. ګورې، داسې دا د افغانستان دغه پیچلې جګړه، ما د ناټو د قومندان هغه خبرې چې د یو خبریال د یوې زمینی پښتنې په جواب کې د وویلې د القاعده د شتون په هکله باندې او د هغوی د فعالیتونو په هکله باندې د افغانستان په مختلفو مناطقو کې، زه فکر کوم چې دا دومره د دغې خبره نه ده، د اهمیت وړ خبره په دې نه ده چې د 11 سپتمبر نه را په دې خوا ته او بیا د 2011 کال کې د اسامه ابن لادن د وژل کېدو نه را په دې خوا ته په افغانستان کې او په سیمه کې او په داخل د امریکا کې د القاعده لخوا داسې عملیات چې هغوی د هغې د مسؤلیت اخیستې وي او هغه عملیات چې دی قابل د دغې د اهمیت اوسېږي، مونږ د هغې شاهد نه یو. دویمه خبره د بل اړخ نه دا خبره زه فکر کوم په خپله د امریکایانو د ناکامۍ او د هغوی د پالیسیو او د هغوی د دغې روانې جګړې د نه بریالیتوب څرګندونه کوي. هغه په دې معنا چې 18 کاله وشو چې امریکا دغه د نړۍ د یو زبرځواک په توګه په افغانستان کې د خپلو ټولو نړیوالو او سیمه ییزو ملاتړ کوونکو سره یو ځای، د خپلو ټولو تجهیزاتو او اقتصادي او نظامي قوت سره یو ځای په افغانستان کې دغه لري حضور لري او د هغې باوجود دوی 18 کاله وروسته هم د دې دغه کوي، دا اعتراف کوي چې القاعده چې دی یا د هغوی غړي په افغانستان کې په مختلفو مناطقو کې شتون لري. نو دا د دوی دغه نظامي عملیاتو او د هغوی دغه جګړیزې ستراتیژۍ هغه د ناکامۍ یو باد. په هر صورت اوس خبره وتلو ته رارسېدلې طالبانو سره خبرو کې، یوې دا اندېښنه دا ده چې امریکایان غواړي په هر صورت چې وي په افغانستان کې خپل حضور او بیا نظامي حضور ته دوام ورکړي. دا اندېښنې له همدې کبله وي دوی راپورته کوي. د القاعدې شبکې په اړه تاسو وویل چې د سترګو داسې یو فعالیت یې نه دی کړی چې هغه د پام وړ وي په دې وروستیو کلونو کې. په هر صورت دې ډلې له طالبانو سره بیعت کړی دی او مشر ایمان الزواهری پخوا یې ویلي چې دا د طالبانو له امیر سره بیعت دی د دوی. آیا د امریکا روغتیا هم په دغو اندېښنو سره چې دوی څرګندوي د داعش ډلې د القاعدې د فعالیت په اړه یا ودف به همدایي چې دوی په افغانستان کې حضور ولري نظامی؟ ګوري، لکه ما مخکې یادونه وکړه، د افغانستان جګړه د 20مې پېړۍ تر ټولو مغلقه او پیچلې جګړه ده. نظر د جګړې تول ته، نظر د جګړې
مختلف و ابعادو تا نظر د جګړې مختلف سیمایزو او نړیوالو لوبغاړو ته دا چې ډېره پیچلې جګړه ده او په دې کې هیڅ شک نشته دی چې دا به مختلف دغه ولري ابعاد ولري. خو زه فکر کوم نظر لکه مخکې چې ما ویلې دا داسې د پالیسۍ په کچه یوه دغه خبره نه وه د امریکایانو د خوانه د یو محلي خبریال د یو زمینی پوښتنې په جواب کې ډېر لنډ ټکو باندې هغه دا وویل چې هو القاعده چې دی په افغانستان کې شته. خو دې کې خو هېڅ شک نشته د هغه د دې اقرار او اعتراف نه بغیر موږ په دې پوهیږو چې د په افغانستان او په سیمه کې دا خلک خود سپیریان نه وو څه شو دا صحیح ده چې ځینې چې دی دوی ونیول ځینې چې دی ووژل خو د هغې باوجود د هغوی ملاتړي د هغوی خواخوږي د هغوی غړي چې دی شک نشته دی چې په افغانستان او په دغه کې وي. څو موده وړاندې به ستاسو حتمن یاد دي غزني کې یو برید وشو یو فلنکو چاوانه په نښه شو دوی به ادعا دا وه چې په هغې کې د القاعده شبکې 15 مهم قمندانان او جنګیالي وژل شوي دي. ګرچې د سیمې خلکو ویل چې هغه ملکي کسان وو په هغه برید کې په هر صورت خبره د القاعده د فعالیت او موجودیت ده په افغانستان کې او نو د موجودیت او دغه چې دی دې کې هیڅ شک نشته دی که څه هم د مطبوعاتو په کچه باندې د عامو خلکو د دید په هکړه دغه تر کچې دغه نه دی محسوس نه دی دا شی. خو اتمن د افغانستان په لورو پرتو مناطقو کې په هغه ځایونو کې په غرونو کې په رغونو کې په هغه ځایونو کې چې هلته د دغه د دولت او د دغه نه لرې دي دا خلک به چې دی کېدای شي وي. خو زه فکر کوم مهمه ادعا ده چې دا خلک وایي چې دا خلک شته وي او د دې باوجود هم دوی چې دی څه کولی هم نشي او دا پخپله لکه ما مخکې چې وویل د دوی دغه نظامي ستراتیژۍ باوجود د دې دومره امکاناتو د هغه په ناکامۍ باندې دلالت کوي. دویمه خبره د دغه ده د روسانو ده تاسو چې مقدمه کې پوښتنه کې دغه کړه مطرح کړه نو د نړۍ ستر هیوادونه معمولا وخت په وخت مختلف د خپلې بهرنۍ پالیسۍ او د پرمختګ او پرمخ بیولو لپاره ځینې خبرې ځینې ارقام او ځینې څېړنې حتی دوی چې دی دغه کوي وړاندې کوي دغه ته د عامه افکارو ته دغه په خاطر باندې په اصطلاح هغوی ته د سمت سو په ورکولو په خاطر باندې او د خپلې بهرنۍ تګلارې د پالیسیو د حقانیت او د هغې په ثابتولو په خاطر باندې نو د هغوی د روسانو دغه دغه هم چې دی زه فکر کوم د همدې دغه نه دی ملحوظ باندې دی ځکه چې یو څومره د مخکې زه فکر کوم چې کال دو مخکې روسانو دا خبره کړې وه چې دغه د داعش 10000 جنګیالي چې دی په دغه کې دي په افغانستان کې نو اوس چې دی دا خبره را برسېره شوه چې 15000 دي فرزن دوی ویلي چې 15000 په شمال کې دي او د دوی ډېره برخه د مرکزی اسیا دغه ودونو دي چې افغانستان سره په پوله پراته دي او بیا دا جنګیالي په سوریه او عراق کې له داعش سره د داعش دپاره جنګېدلي او هلته چې کله په دې ډلې فشارونه راغله او عملات پی زیاد شو نو دوی را انتقال شوی دی د انتقال موضوع دی یاده کړی چې را انتقالی گی شمال تا همدا پخپله د پختنې وړ ده چې څوک انتقالی شمال تا او نو چونکه په افغانستان کې جګړه روانه ده او جګړې لوبغاړي چې دی مختلف دي مختلف هیوادونه مختلف ځواکونه دلته چې دی قسمه قسم ډلې چې دی د خپل استخبارات په واسطه د غکی د حمایتي او د غی نشته د خپل اهداف او سیاسي او نظامی اهداف په واسطه په خاطر چې د غوینه د غاخلي ګټه خلی نو زه فکر کوم دا باید نه وای چې د افغانستان په شمال کې د غسی خلک موجود وو سی د افغانستان په نور مناطقو کې چې په ننګرهار کې زمونږ چې د داعش حضور چې دی او هلته چې ډیر مختلف ځایونه او مختلف ولسوالیو نه خلک چې دی را دغه شو را پکړه شو دغه ترال بې ځایه شو ولایت مرکزونو ته او امن ځین ته چې دی نسبتا راغله نو جګړه روانه ده. زه فکر کوم دا خبرې به سره تاسو د ختی زیاتونه وکړه په خوګاړو یو ساره کې بس تاسو یاد دي د تیرو میاشتو کې ډیر شدید جنگ و د طالبانو او د داعش ډلې ترمنځ چې سلګونو کورنۍ اړ شوې چې راووزي ښار ته د ننګرهار جلال آباد ښار ته راشي کونړ کې ډیر پراخ حضور ویل لري او اوسې مرکزیت هلته انتقال شوی دی په ډیرو ستراتیژیکو نقاطو هلته حاکمیت لري دا ډله اوس خبره دا ده که طالبانو سره د سولې مذاکرات روان دي که په دې کې توافق هم کیږي اندېښنه دا ده چې جګړه به دوام لري افغانستان کې داعش وی پیاوړی شوی که
طالبان له جګړې لاسه مخلي جنگ برواني یاره زه خو خپله په همدې نظر یم هغه وخت کې چې زلمی خلیلزاد د دغه سره د طالبان نمایندګانو سره په قطر کې خبرې شروع کولې نو نظر د سیمې او منطقي حالاتو ته که مونږ وګورو دغه اوس د ایران سره د دغه د امریکا حالات بیخي د دغه د جنگ په دغه باندې دوی ولاړ دي یو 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 بل خونړي او ډیر خطرناک جنگ د امریکا او دغه د ایران ترمنځ نو نظر دې دغه ته دې حالاتو ته او هغه سیاسي او دغه اقتصادي جنگ چې د امریکایانو او د چینایانو ترمنځ دغه دی روان دی نو نظر هغې دغه ته زه خو فکر نه کوم چې په لنډه موده کې په افغانستان کې سوله او قراري چې دی په هغه شکل باندې چې افغانان د هغې دغه دي توقع لري او هغې ته سترګې په لاره دي دغسې سوله او قراري دي په افغانستان کې راشي نو زه فکر کوم زه چې دی ډېر زیات دغه نه یم د خوشبینه نه یم هغه خبرې که د سولې د امریکایانو د دغه ترمنځ دي د طالبانو ترمنځ دی یا نور طالبانو په اړه هم تازه راپور هم دا دی د امریکا او طالبانو د خبرو په اړه اندېښنې او شکونه دا دی چې ګواکې امریکایان غواړي د طالبانو سیاسي مشران په خبرو کې بوخت وساتي او په نظامیانو فشار راوستی دی او دا فشار هم د همدې دپاره دی د طالبانو باندې چې له خپلو سیاسونو سره دوی واټن پیدا کړي او بیا اړ شي چې داعش ډلې سره یو ځای شي نو انګیرنې به وي مختلفې انګیرنې به وي په دې کې شک نشته دی دا چې فرضاً د امریکا د هغه اقدام نه چې زلمی خلیلزاد یې وټاکه او په ناببره توګه نسبتاً د خپلې هغې پالیسۍ نه چې په 2018 کال کې د ټرمپ حکومت دغه کړې وه اعلان کړې وه د جنوبي اسیا دپاره ستراتیژي د هغې په خلاف چې دی په ډېر عجولانه ډول باندې د پاکستان او د طالبانو سره دغه وکړل خبرې وکړې او ظاهرا داسې ښکاره شوه چې دوی چې دی په ځینو موضوعاتو باندې دغه شوي دي توافق ته رسېږي نو د لویو قدرتونو دې کې شک نشته دی چې د هغوی هغه حقیقي دغه معلومول دا چې دی یو نسبتا پیچلی او مغلقه دغه ده کار دی مختلفې انګیرنې چې دی په دې هکله زه فکر کوم کیدلی شي ځکه چې بعد د شپږو دغې نه د شپږو راوندونو او د شپږو پړاوونو خبرو نه او د ډېرو طولاني مذاکراتو نه تر اوسه پورې داسې څه ملموس او محسوس او ښکاره پیشرفت په دغه خبرو کې د امریکایانو او دغه ترمنځ زه فکر کوم چې نه دی شوی بیا چې دی بېرته خبرې هماغه د سر په دغه کې دي اولې خبرې ته بېرته ورځي چې فرضاً کله دا ویل کېږي چې طالبان په دې خبره ټینګ دي چې موږ سره په منحیث د امارت دغه کوئ دا قرارداد او دغه پرېکړه لیکه او د سولې معاهده چې دی دغه کوئ امضا کوئ او امریکایان چې دی په دې باندې دغه نه دي دا دې ته نه قانع کېږي نو زه فکر کوم چې دغه ټول کېدای شي د یوې سترې دغه لوبې دغه د ګوري معنا یې همدا نه کې نه خېږي چې امریکایان رښتینې نه دي د سولې په روانو خبرو کې کله یوې خوا دوی طالبانو سره خبرې کوي بل خوا نه تاسو د انګېرنې یادونه هم وکړه چې داعش په مقابل کې پیاوړی کېږي یا د القاعدې د حضور په اړه څرګندونې کېږي یا دا چې له ایران او روسیې او چین سره د دوی سیالي ده هغوی به نه غواړي چې خپل حضور دلته پای ته ورسوي امریکایان ګورې داسې دا د امریکایانو خو به ډېره په ښکاره په کراتو دا خبره چې دی کړې چې موږ به چې دی جنګ او خبرې اترې چې دی سوله او جګړه دا به چې دی په عین وخت کې چې دی مخ ته بیایو نو زه فکر کوم دا به دا خو ډېره پخوانۍ خبره ده چې دوی په عین وخت کې د جګړې باندې نظامیان به چې دی جګړه کوي او ډیپلوماتان او سیاسي دغه به مشران به چې دی د ډیپلوماسۍ دستګاه به چې دی هغه به چې دی خبرې دغه کوي پر مخ بوزي که څه هم داسې راپورونه وو چې د قطر په دغه کې د امریکایانو په هغه ترکیب کې په هغه هیئت په ترکیب کې چې د طالبانو سره یې لره په هغې کې ځینې نظامیان هم چې دی دغه لره حضور لره خو زه فکر کوم چې دا به دغه یې دا دواړه به دوام لري سوله هغه سوله هر سړی ته د هغې نه بیل دغه لري تعریف لري داسې سوله چې د امریکا په ګټه وي داسې سوله چې د طالب په ګټه وي داسې سوله چې د افغانستان د حکومت په ګټه او داسې سوله چې د افغانستان د ګاونډیانو سره کوم سوله چې د افغانستان د عام ولس په ګټه د افغان ولس او د افغانانو سوله دا ده چې اوربند اعلان شي او جنګ جګړې پای ومومي او طالبان بیا دا غواړي ظاهري غوښتنه دوی دا ده چې ټول بهرني ځواکونه باید له افغانستانه ووځي او
د امریکا ټینګار په دې ده چې له افغانستانه باید نور نړۍ ته خطر پیښ نشي او طالبان له بهرنیو ترهګرو ډلو سره خپلې اړیکې پرې کړي. ظاهران همدغه شی نه دوی رامخته کړي دي. موضوع په رښتینولۍ ده چې آیا امریکایانو روغتیا هم په همدې به کفایت وکړي که طالبان ورته ووایي چې موږ بهرنۍ ډلې سره اړیکې نه پالو او له افغانستانه به نړۍ ته خطر نه پیښیږي، په دې به قانع شي چې په افغانستان کې خپل حضور او نظامي حضور پای ته ورسوي؟ زه فکر کوم د امریکایانو دغه ته که وکتل شي، تیر تاریخ ته که وکتل شي او د تیرو سیاستونو ته که وکتل شي او د افغانستان په هکله من حیث د یو برقدرت دغه د دنیا دا به زه فکر کوم ډېره سادګي چې د طالبانو غوندې د یوې ډلې سره د صرف د هغوی د یو څو سیاسي مشرانو په یو دغه د یو کاغذ په امضا کولو باندې هغوی اکتفا وکړي چې زه لا بس موږ سره طالبانو دا شی دغه که ومانه چې موږ نور به افغانستان د هغوی دپاره دغه خطر به نه متوجه کېږي او هغوی به چې دی نور قراره کښېني. زه فکر کوم دا خبره کیدای شي نور دغه ولري چې د څه په خاطر امریکایانو دا خبره دغه کړې ده راټینګه کړې ده. ځینې انګیرنې دا هم دي چې امریکایان غواړي د دې لارې نه طالبان چې دی نورو هغه اروپکو ډلو سره چې دی تر اوسه چې دغه د طالبانو سره په اصطلاح د هغوی مختلفین دي نظامي هغوی سره چې دی په دغه واچي په جګړه واچي، نو هېڅ شک نشته دی په دې کې مختلف دغه لري. خو زه فکر کوم نظر د امریکا دغه ته دا خبره یو څه د منطق په نظر ماته دغه ښکاري کمزوري ښکاري. حتمن به امریکایان چې دی که طالبان د دې موافقه وکړي که وی نه کړي هغوی به چې دی خپل ترتیبات نیسي، هغوی به چې دی خپل هغه اوزار په خپل لاس کې دغه کوي، سیاسي نظامي اقتصادي اوزار چې څنګه وکولی شي د امریکا ګټې او د امریکا دغه جغرافیه د دغې د امریکا د دغه نه د مخالفینو نه او د هغوی د دښمنانو نه چې دی دغه وساتي، په امن کې وساتي، نو دا کار هغوی اتمن کوي که طالبان یې امضا کړي که امضا یې نه کړي. نو موږ ته چې دی د افغانانو ته او د افغانستان حکومت ته او د افغانستان سیاسي مشرانو ته او طالبانو ته چې دی زه فکر کوم د ټولو دغې خبرو نه او دغې تیرو تجربو نه چې دوی په اصطلاح تجربه کړل د افغانستان په دې اوږدې کشالۍ کې دې نه چې دی ګټه پورته کول پکار دي، دې نه چې دی درس او عبرت اخیستل پکار دي. دا اندېښنې باید په پام کې ونیول شي چې یو خانه روسیا د داعش ډلې د پرمختګ په اړه او د پراختیا په اړه افغانستان کې اندېښنې لري. روسان ورپسې په زرګونو کیلومتره اخوا عراق او د سوریې ته ځي، دا اندېښنې څومره دي چې په افغانستان کې دوی دغه اندېښنې ډېرېږي دې خوا لاس په کار شي دې خوا ورباندې بریدونه وکړي د داعش پر اهدافو؟ ګورې د دې ډلو نه الیدم زه پخپله په دې عقیده یم چې که چېرته افغانان چې دی سره یو نه شي او د خپل ملک د سرنوشت او د خپل سیاسي راتلونکي په هکله چې دی پخپله دغه ونه کړي فیصله ونه کړي او یو نتیجه او اجماع ته ونه رسیږي او د افغانستان د آبادولو ودانولو دپاره چې دی پخپله مټې راونونغاړي، نو که دا ډلې نه وي زه فکر کوم نورې ډلې به رادغه شي راپیدا شي او د سیمې او نړۍ هیوادونه به چې دی د هغوی په رامنځته کولو کې د هغوی په حمایه کولو کې د هغوی اندېښنه هم دا ده. تاسو مخکې وویل چې ایران سره هم سیالي ده د امریکا او په دې وروستیو کې داسې اندېښنې هم شته د هغه افغانان چې دوی په سوریه او عراق کې د داعش په خلاف جنګولي دي هغه اوس افغانستان ته راانتقال شوي دي د داعش له پراختیا سره، نو دغه نیابتي جګړې ویر هم شته دی په افغانستان کې چې لا به پراخه شي او نو زه فکر کوم د ویرې نه خو نور اوس عمله روانه عملا روانې دي دغه جګړې په افغانستان کې، نو دغه خلک چې دی اوس دغه طالبان چې دغه د ملي اردو عسکر په روجماتي او دغه وخت کې چې دی وژني د دې تاسو څنګه دغه کوئ دا څنګه توجیه کوئ؟ یا فرضاً هغه د دغه د یوناما د راپور له مخې د 2019 کال په دې اولو څلورو میاشتو کې 600 ملکیان چې دی د افغانستان په جګړه کې قرباني شوي دي، 600 کسان وژل شوي یوازې په دې کې 150 یوازې چې دی ماشومان او کوچنیان دي، نو همدغسې تورسرې همدغسې سپینګیري همدغسې چې دی د افغانستان په لورو پرتو سیمو کې په ښارونو کې بېوزله او ملکیان
چې هغه چې د یوه ډلې پورې دغه نه دی دا تړلې نه دی او وژل شوی د ټولو خواو نه دی په دغه راپور کې تاسو یادونه وکړه د بهرنۍ ځواکونو او وایي بریدونو تاسو شو دی چې د ټولو خوانه وژل شوی دی خو هغه وی چې دغه د لارې په سر د چې کوم دغه دی بمونه خوده کیږي زیات تلفات چې دی دغه نه دی او د ځانمرګو د دغه نه دی چې فرزن ځانمرګي راغلي دي او دا شاین د اوس څنګه په هلمند کې د 13 اونۍ د امریکایانو د خوانه د ملي پولیسو دغه چې دی پوسټه چې دی دغه شو بمبار شو حتی دا د افغانستان ملي ځواکونه نه یوازې د هغوی د مخالفینو او دښمنانو د خوانه دغه دی قرباني شوي دي د امریکایانو او د هغو ځواکونو نه چې په ظاهرا د دولت پلو دی بیرته دا وو د خوانم چې دی پر صورت تاسو مخ کې دا ونه وکړه چې وضعیت د غمره ګونګ او پیچلې وی چې یو خام یو ورخم نخ کاری چې څغواړي او د یواد راتلون کې روخانه تاسو ته مخ کې ویل چې نه دا راتلون کې نه دی معلوم چې کومې خواته بزی څه په کار دی افغانانو ته څه کوي شي چې ادي اقل د وضعیت سره او بیا د ډیرو تلفاتو ډیرو هغه مخه ونیسي او ګوره د دې افغانان خو لکه یو خو عام ولست عام ولس خو بیچاره خو نمایي چې د فقر د ختم لاندې چې دغه کې ژوند کوي او نورم چې د څو په یو دغه په بل او په سیاسونو تاسو سیاسي دا ونه کړه په خپل انتخاب داده چې هم دغه لوبغاړو سره وي برخه دي او هغه سره او او سیاسون چې دغه خو اکثریت چې دغه نه دي مستقل نه دي چې د افغانستان په حق فکر وکړي د افغانستان د راتلونکي په حق فکر وکړي او د عام ولس غوښتنو او د هغوی ارزوګانو ته چې دی د ځواب موندلو هڅه وکړي موږ ګورو دغه دغې اتلس کاندیدان چې کوم سیاستونه چې دوی روان کړي دي هغه صرف او صرف د حکومت او د نظام ته ضعیف دی او صرف او صرف د ارګ په مقابل کې جبهګیري ده او یوازې او یوازې هغه سیاستونو نتیجه دا کیږي چې افغانان چې دی نورم خپلو کې سره دغه کې واچول شي د هغوی ملاتړ چې دی یو بل وکاندي او یو د بل کپرې خودل شي زمينه او د غورته برابر شي نو یو د بل گریوان سری کې یو د بل سرمات نو د دې سیاستونو عملان چې د موږ ګورو چې د ټولنې چې د کم طرف تر روانه کړي ده د لارو بندول دي د اعتراضونو د سي اعتراضونو چې د غي تاوان ټول عام ول سو دغه ته چې د رسیدي هر صورت دوی بیا انتقاد هم داده چې د یواد چې دغه وضعیت تر رسیدلې حکیمو سیاستوالو ولسمشر او ټیمي وي دغه وضعیت تر رسولې وس خبره د دې چې څنګه کوي شو چې اته اقل د ځانونو چې دغه پیچلي وضعیت نه مواجه دي افغانانو ته دا رقم کو او یو څه روخانتیا رامنځته شي په وضعیت او نو زه فکر کوم د دې لپاره وزنې دغه چې د هغه دا چې د افغانستان خلک په راتلونکو انتخاباتو کې د سیو چابانه دغه و کی چې هغه واقعا د افغانستان مسائل او تجدید حل یو لار دغه شي پیدا کړی شي او د افغانانو ته عام دغه داده چې هیڅ کله د خپل نظام دغه وننګي او هغه ترخی او خواني تجربه چې فرزن ټول دغه منګه دغه او شاهد یو هغه به تکرار نکي او دغه سیاسيونو د توتیو او د دوی د دروغو داو او د دوی د سیاسي شعارونو او د دوی د دسي برنامو چې هغه پردیو دی دا غی ښکار نشي او غی ته چې دی هو نو وی او دوی په سید دوی په خاطر باندې د دوی تاسو شعارونو په خاطر باندې زنده‌باد او مرده‌باد ناری مونوي هي او د خپل هوادوالو سره چې دی دغه مونږ کې دا په اصطلاح د خصمانی او د دښمنۍ او د دغه لارونه نیسي څومره چې کېدې شي یو بل وزغمي څومره چې کېدې شي یو د بل ملاتړ شي او څومره چې کېدې شي د افغانستان د راتلونکي په حق لبانې ژور فکر وکړي او په راتلونکي کې د سې او زایم چې د افغانستان لپاره وټاکي چې وکولې شي د افغانستان د ټولو ننګونو ته د حل لار ولري او یو معقول طرف او جهت باندې چې د افغانستان چې روان کړي شي من نړۍ راځي ته چراغ لای بس سلامات درنو لیدونکو له تاسو مننه چې تر دې دمر له موږ سره Thank you.